بدر يده او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فدعاء داس شروع وكر. اللهم لك الحمد كله، اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن اضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما اعطيت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مبعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك العون يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إني أعوذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. رونو دغ دعاء بياتكي ديرشة بابركته أو جامعة دعاء ده. كم وقت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د شهيدان و د شخولو څخه فارغ سو او د خپل رب عز وجل حمد او ثنايا وویل، د خپل پات ملګرو سره د مدینه منوره پر طرف رهیسو. لکه څنګه چې د جنگ په جریان کې د مؤمنو او صادق مسلمانانو حب او فداکاری ښکاره شوه، د غرنګ پلار او مدینه منوره کې د مؤمنه او صادق مسلمانو شذو حب او فداکاری ښکاره شوه. ورونو د مسلمانانو د مرګ او ژوبلې خبرونه و مدینه منورې ته رسېدلي دي، او هره ښځه په دې انتظار ده چې څوک او کم قریب به وژل سوی وي، او تر هر چا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صحت او سلامتیا په انتظار کې وي. د مدینه منورې په لار کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو په مخه حمنه بنت جحش رضی الله تعالی عنها ورغله. اول د دې د ورور عبد الله ابن جحش رضي الله تعالى عنه د وجل کېدو خبر ورته وویل سو، د انا لله و انا الیه راجعون وویل، او د هغه د پاره د مغفرت دعا وکړه. بیا د دې د ماما حمزه ابن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه د وجل کېدو خبر ورته وویل سو، بیا یې هم انا لله و انا الیه راجعون وویل، او ده هغه د پاره د مغفرت دعا وکړه. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حال پښتنه کول. بیا د دې د خاوند مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه د وجل کېدو حال ورته وویل سو، دلته نور صبر نسوای کولای، په ژړا او غلبلوس و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، بشک چې میړه د شذې د پاره په یو درجه او مقام کې دی. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام او مسلمانان د بنی دینار د قبیله څخه پر یو داسه شته ورغله چې میړه ورور او پلاریه په احد کې شهیدان سی وو. وجته د دې د دغه اقربا او د وجل کېدو خبر و ویل سو، دی ویل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام څنګه دی؟ دوی ویل الحمد لله هغه په خیر دی. دی ویل ما ته راوښوي یا راشکاره یې کی چې زه ووینم. خلق د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام و تربت اشاره وکړه چې هغه دی. شذ چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام ولدی نو یسوه سبحان الله. شذ ویل یا رسول الله تر تا ورسته هر غم کوچنی دی. د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه مور د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام و تربت پس غستا و رهسوی و
سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه چه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دبو دقيزة يا تناوية نوليو ويل يا رسول الله دغز ما مورد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال مرحبا بها يعني ديت شراغ ليوام او رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وديت ودري دي دا چور نزدس و رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وديت دجد زوي عمرو بن معاذ رضي الله تعالى عنه چد سعد ابن معاذ رضي الله تعالى عنه رورو د شهادت تسلاور کول دي وويل يا رسول الله دا چې تمی جوړ روغ ولیده نور ټول غمونه کوچنی دي بیان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د هغه کسانو وکورنوی ته دعا وکړه چې په احد کې شهیدان شوی و او بیا یې د سعد رضی الله تعالی عنه و مورته ویل یا ام سعد تا ته زیری در کوم او ته د هغه نور وکورنوی ته زیری ورکه چې د دوی وجل شوی کسان ټول په جنت کې سره ملګری دي او د خپل ټول کورنوی د پاره شفاعت کړی دی او شفاعت یې هم قبول سوی دی د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه مور وویل یا رسول الله مج راضیو او تر دې ورسته به څوک پر هغو ژاړي بیا د سعد رضی الله تعالی عنه مور وویل یا رسول الله د شهیدانو وفات کسانو ته دعا وکړه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال إلهي د دوی د زړو څخه غم استکه او د دوی مصیبت په خوشحالي ور بدل کې او د دوی وفات کسانو ته ش سرپرست او پالونکي ورکه ورونو او خوندو موږ او تاسو باید حب د اسلام او محبت د رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د دغو کسانو څخه زده کو دا هغه کسان دي چې پر اسلام او مسلمانیا دوی درې کاله نه دي تیر سوي هغه یې قرباني او فداکاری وي او دا یې صدق او اخلاص دي موږ او تاسو چې د زیږیدلو په وخت کې مو د شهادت کلمې په غوږو کې ویل سوي دي او د مسلمان مور پاک شي دي مور او دلی دي څه راته پېښه ده چې نن ورځ د یو څه مال او پیسو د پاره دین او ایمان الله او رسول الله هیروو همیشنه جنت د څو ورځو پر احد مبدلوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه ورځ په ماشام کې چې د شنبه ورځ اومه د شوال او دریم کال د هجرت وو مدینه منوره ته ورسېدی کوم وخت چې خپل کور ته ورغلی خپل توره او حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ته ورکړه اول ای لوري د دغه څخه ویني پریمنځ په والله نن یې وفار سره وکړه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هم خپل تر او حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ته ورکړه ویل د دې څخه هم ویني پریمنځ په والله نن یې وفار سره وکړه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل کتا نن په اخلاص سره جنگ کړی دی نو سهل ابن حنیف او ابو دجانه هم ستا سره یو ځای په اخلاص جنگ کړی دی ورونو د سیرت په کتابو کې تقریبا ټول روایتو پر دې اتفاق کړی دی چې د مسلمانانو ټول شهیدان او یا نفر وو او ډیر اکثریت هم د انصارو څخه وو 15 نفر یوازې د انصارو څخه وجل سوی وو چې یو 30 نفر د خزرج د قبیلې څخه وو او 30 نفر د اوس د قبیلې څخه وو او یو نفر د یهودو څخه وجل سوی وو خو د مهاجرینو شهیدان فقط 4 نفر وو مگر د مشرکانو و جلسوی کسان ابن اسحاق رحمه الله وای چې د مشرکانو د و جلسو کسانو شمیر 22 نفر دی خو که دقیقه احصائیه وسی او د جنگ پر هغه ټول تفاصیل عمیق نظر واچول سی چې د سیرت په کتابو کې ذکر شوی دی او هغه چې د جنگ په مختلفو مرحلو کې د مشرکانو د و جلسو کسانو یادونه کیږي د هغو څخه دا نتیجه راوځي چې د مشرکانو د وجلسو کسانو شمیر 20 نفر دی نه 22 نفر والله اعلم پس له هغه څخه چې مسلمانان د احد د غزا څخه راغله دغه شپه چې د یک شنبه شپه او د شوال د میاشتې اتمه شپه ده په مدینه منوره کې د تیارسۍ په حالت کې تیر سو دا شپه په داسې ډول پر تیر سو چې ټول ستړي او هلاک وه ټوک ټوک او زخمیان و څه تکلیفونه او زحمتونه پر تیر سوي و خو بیا هم په دغه شپه د مدینه منورې لارې او مدخلونه ساتل
چې د شپې حمله را باندې ونسي او پر خپل قائد اعلا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یې پیری کولې، خاصتا کبه بیا د یو طرف